Salomina Nikile, Teramat, Izatmane, Omid Dai Cerogoi, Shau Barubarwai. Grane Kadarmane de Shairune, Boldastak, Shenusti, Haista Shairun din Saramashala. O special matlab de ceza ne Hadrahil Baita Yudawat, ca o ceapal catin, ca dai de ahpal nazam de laiki. Mata ce dirpa mina mohabatina, mata vezi de calai dai. O mid la rice catin, ca o hoași ne Hadrahil Bai, de ahpal catin, ca da ahpal nazam de laiki, ca ce dai hoași. Mănâna Esas Bai, Esas reporter, bănu, ta zahpal eu nazam. Ricard Kovo de Garibai, nazam de Esas Bai. Și cala cel munz mi-a pujumat că ocra, doa mi-a ocra ora pase de ma. Eu e mașum era talas, vă nivo vede ca ca e oară pe horaca. ما چې نظر په دې جنای پرې وته یو ولم ها ورته حیران ولاړوم حیرانی سکه سم پریشان ولاړوم لالا ما چې نظر په دې جنای پرې وته یو ولم ها ورته حیران ولاړوم حیرانی سکه سم پریشان ولاړوم یخنۍ نیولې دې جنای ته ګورم بل طرف خپل غریبې ته ګورم ما ورته ویل چې پلار دې سکر کوي چرته روزګار کوي کنه یې کوي راته یې ویل چې پلار مې مړ دی کاکا زګه خیرات غړم بازار کې ګرځم مور می بیمار راته کور پراته دا خپل پردی په مونږ نظر نه کوي څوک مته پوس په یو اختر نه کوي احساس به یې مننه خپل پردی په مونږ نظر نه کوي څوک مته پوس په یو اختر نه کوي رور می هم نشته مزدوری چې وکړي چرته د 100 روپۍ دیړی چې وکړي رور می هم نشته مزدوری چې وکړي چرته د 100 روپۍ دیړی چې وکړي زمونږ په کور کې هیڅ رڼا نشته دی زړه کندر دی دروازه نشته دی عرفان وایي مور می د خې بدو کپڑا نشته دی زما بغیر سرمایه نشته دی چرته کسل روپۍ خیرات ټول کړم او هم مور ته درو اخلم چرته کسل روپۍ خیرات ټول کړم او هم مور ته درو اخلم هر سړی سپک سپورې وای راته په یره یره په بازار کې ګرځم په یره یره په بازار کې ګرځم په داسې حال کې زندگی تروم خپل مشومتوب په ملنګي تروم زه پښتنه یم شرمېږم کاکا چاته چې لاس نیسم خیرات غوړم بس غریبی دا مجبوری دا کاکا ما چې فریاد د دې جنۍ واورېدو اوښکې مې سترګو نه روانې شولې ما ته هم خپله غریبي یاده شوه ما چې فریاد د دې جنۍ واورېدو اوښکې مې سترګو نه روانې شولې ما ته هم خپله غریبي یاده شوه د ماشومتوب هغه دیاړي یاده شوه لاس مې اوچت نهاد د سوال کومه خدایه ته بیا یو ځل عمر راولې یا ذوالقرنین دور لښکر روانې لاس می اوچت نه حد د سوال کوم خدای ته بیا یو ځل عمر را ولې یا ذوالقرنین دور لخ کر را ولې یا ذوالقرنین دور لخ کر را ولې